بسم الله الرحمن الرحیم. بیلنس ډایټ باره کې تاسو سره لږ خبرې کول غواړم. امید دی تاسو ویډیو اخیره پورې وګورئ. چینل مې سبسکرایب کړئ، بیل آیکن وسوئ تاسو باندې نوې ویډیو ملاوي دي شي. بیلنس ډایټ کې موږ ته څه شامل دي هغې باره کې د لږ د معلومات دي. بیلنس ډایټ څه ته وایي؟ بیلنس ډایټ کې کوم څه شامل دي؟ د بیلنس ډایټ اهمیت څه دی؟ هغې کې موږ د وجود ته هغې څه ضرورت دی؟ د هغې بیا موږ ته مستقیم ډول کې څه فایدې کېدای شي. د هغې غونډو باره کې به تاسو سره کې انشاءالله معلومات زه درکړم. بیلنس ډایټ هر هغه خوراک دی چې په هغه کې زموږ د خوراک کم استعمالو، په هغه کې داسې اجزا شامل دي چې هغه زموږ د وجود د خوراک ضرورت پوره کوي، کوم چې زموږ د وجود د ټول سیل دی یا ټیشو دی یا ارګان دی، د هغې د فنکشن لپاره، د هغې د کار او د غټوالي او د ژوند د بقا لپاره ضروري دی. د هغه باره کې موږ ته ضرورت دی، د هغو هر څه پوره کوي، دې ته بیلنس ډایټ وایي. بل دی کې دا خبره ده موږ کوم خوراک اخلو او موږ کوم مصرفوو دا پکې شامل دي، چې هغه موږ کوم څه اخلو او کوم څه مطلب وباسو یا زموږ کوم آوټپوټ دی دا برابري، نو دا بیلنس ډایټ دی. دې نه علاوه په بیلنس ډایټ کې لکه موږ کوم وجود کې ضرورت راځي د خوراک، هغه د کم ضرورت دی، د کاربوهایډریټ دی، د فیټس دی، یا مطلب نور څه د هغې کم ضرورت پوره کېږي، دغه هر څه په بیلنس ډایټ کې راځي. تاسو دلته لیدلی شئ چې کوم خوراک موږ کوم اخلو یا کوم دغه دی، نو هغې کې دلته هر څه شامل دي، کې کاربوهایډریټ، فیټس او کوم دغه پروټین دي په خپل یو تناسب سره په دې کې موجودیت پکار دی. په بیلنس ډایټ کې شامل چې د هغې اجزا څه دي، نو لکه عام طور موږ کوم خوراک اخلو، په خوراک کې زموږ دوه غټې اجزا دي. یو ته مایکرو نیوټرینټس وایي، کوم غټ اجزا چې لکه مطلب کاربوهایډریټ او فیټس او پروټین دي، دا مایکرو نیوټرینټس دي. دې نه علاوه کوم چې په کم مقدار کې ضرورت دی موږ ته، لکه مطلب کم نمکیات دي یا لکه منرل یا کم ویټامینز دي، دا مایکرو نیوټرینټس دا په وجود ته په کم مقدار کې زموږ وجود ته ضرورت راځي. بل موږ کوم خوراک اخلو په دې کې پکار ده چې 550% دا په د دې کاربوهایډریټ باندې دا شامل. تاسو ته لیدلی شئ دا کاربوهایډریټ دي. کاربوهایډریټ کې به موږ ته کمپلیکس کاربوهایډریټ پکار دي. کمپلیکس کاربوهایډریټ څه ته وایي؟ کمپلیکس کاربوهایډریټ هغه دي لکه کوم چې دا لکه یو خو دا عام موږ خواږه یا بوره چیني او ګوړه استعمالو، نو یو خو دا دي، د دې نقصانونه ډېر زیات دي، دا شوګر لیول ډېر زیات سیوا کوي او د دې د زیات استعمال ډېر نقصانونه دي. خو که دې مقابل کې کوم موږ کمپلیکس کاربوهایډریټ استعمال کړو، د هغې دومره نقصانونه نشته، لکه مطلب کوم د فروټ شو یا د علاوه کوم د سټارچ یا کوم څه چې لکه په غټ مقدار موږ استعمالو او خو بوره نه ده یا چیني نه دي، دې دا کمپلیکس کاربوهایډریټ دي. دې نه علاوه موږ کوم پروټین اخلو، نو باید چې موږ په خوراک کې 15-20% کوم توانایي زموږ ضرورت دی هغه د پروټین نه پوره کېږي، او دا فیټس چې دي د 15-20% لپاره پکار دی چې زموږ وجود د فیټس نه پوره کېږي. خو فیټس کې هم یو ضروري خبره دا ده چې موږ کوم خوراک کې فیټس استعمالو یا کوم غوړ استعمالو، پکار ده چې په دې کې درېیمه حصه هغه غوړي کوم چې په عام حالت کې جمع کېږي، لکه سچوریټډ فیټس دي، لکه مطلب یې د غوړو دي، غوړي په عام حالت کې په کلک حالت کې ملاویږي، دا زموږ په خوراک کې د درېیمه حصه باندې پکار دي. خو زموږ خوراک کې ډېر زیات دي. د دې مقابل کې چې کوم د آیل دي یا کوکینګ آیل لکه دغه زیات پکار دي، خو زموږ خوراک کې هغه نشته دی، یا هغه ګران دي، یا زموږ هغه ضرورت نشو پوره کولی زموږ د دغه دپاره. نو د دې وجې نه د دغې نقصانونه کم دي یا فایدې زیاتې دي، او د کوم غوړ چې موږ استعمالوو ډېر استعمالوو، دې نقصانونه زیات دي، ځکه ډاکټران وایي تاسو غوړ کم استعمالوئ یا ډېر مه استعمالوئ. د غوړ کار سره غوړ خو په رګونو کې نښلي، رګونه تنګوي او رګونه بندوي، دغه مسئلې جوړوي. دې نه علاوه کوم نور دی چې کوم اهمیت دی د بیلنس ډایټ، هغه باره کې هم تاسو زه خبرې کوم. موږ چې کوم تاسو د پیرامډ کتلی شئ، په دې کې بیا د مختلف خوراکونو مختلف دغه ورکړي دي، او د غریب سړي لپاره خو دا ډېره ګرانېدی شي یا ګرانه ده، خو بیا هم کوشش پکار دی چې د خوراک یو تناسب سره وخوړی شي، ځکه زموږ په خوراک کې کوم دغه چې دي د کاربوهایډریټ دا ډېر زیات دي. د کاربوهایډریټ بل غټ نقصان دا دی چې موږ کوم کاربوهایډریټ ډېر استعمال کړو، دا په وجود کې په 90% یا 90% په
په فیټس باندې بدلیږي او هغه بیا رګونه تنګوي او رګونه بندوي، مختلفه مسایل جوړوي. نو د دې باره کې خبرې دي چې ځان په دې باندې پوه کړو. بل کوم خوراک ضرورت دی، موږ ته کوم ضرورت راځي په هغه کې مختلف دغه دي، لکه اوس ماشومان ایج پکې یو غټ فیکټر دی، جینډر دی، فزیکل اکټیویټي دی، فزیولوژیکل سټیټس دی. نو اوس ایج دی، نو ماشومان خوراک کم کوي، خو ماشومان ته خوراک زیات ضرورت دی ځکه چې هغه کې میټابولیزم زیات کېږي، د هغوی د انرژي ریکوایرمنټ زیات دی. جینډر دی، جینډر لکه عام طور سړي خو زنانه کارونه کوي، نو باید چې د خوراک ډېر والي، زنانه خو کارونه ډېر نه کوي، درانه کارونه نه کوي. خو دې مقابل کې که زنانه حمل یا د زنانه ماشومانو ته تیار ورکوي، نو هغې ته بیا د خوراک زیات ضرورت راځي. دارنګې فزیکل اکټیویټي، که څوک هسې قلار ناست وي، د هغه د فزیکل اکټیویټي کمه وي، نو هغه ته د خوراک زیات ضرورت نشته. خو که څوک کارونه زیات کوي یا که مزدوران شو یا درانه کارونه کوي، هغه د خوراک زیات ضرورت راتلی شي. نو په دې باره کې باید چې موږ دغه خپل په دې ځان پوه کړو، دغه خپل ریکوایرمنټ پوره کړو. د چارټ کې د ډیلی ریکوایرمنټ موږ ته کم ضرورت دی هغه دې کې ورکړي دي، خو دا خو به ډېره ګرانه شي چې لکه موږ دغه چارټ فالو کوو، ځکه چې غریب سړي لپاره خو دا هر څه ډېر ګرانېدی شي. او بیا هم کوشش پکار دی چې په دې لږ ډېر انسان خپل کوشش وکړي. لکه اوس په دې کې د میل دی، نارینه‌و دپاره دلته تاسو وګورئ، نارینه او زنانه دې دپاره چې کوم ضرورت راځي، نو دې کې دلته تاسو وګورئ که نه، که نارینه یې د هغه باډي ویټ 60 کیلوګرام وي، نو هغه ته د روزانه څومره انرژي ضرورت دی. نو که هغه داسې سیډنټري لایف تېروي، نو سیډنټري لایف دپاره هغه ته د روزانه حساب سره د 2320 کیلو کیلوري ضرورت دی. او دې ته پکار دی چې 100 د ورځې 80 ګرامه پروټین والي او 25 ګرامه د ورځې په حساب سره فیټس والي، دارنګې 600 ملي ګرامه کیلشیم ته ضرورت دی، او دارنګې دته د روزانه 17 ملي ګرام آیرن ضرورت دی. دې نه علاوه میګنیشیم 340 ملي ګرامه ضرورت دی، او زنک ورته 12 ملي ګرامه روزانه ضرورت دی. دې نه علاوه که څوک ماډریټ کار کوي، نو هغه ته د 200 او 30 کیلو کیلوري ضرورت دی. او که هیوي کار کوي، نو هغه ته 3490 کیلو کیلوري ضرورت دی. دلته پکار دی چې بیا دا فیټس د 25 نه 40 ملي ګرامه 40 ګرامه شو. دارنګې پروټین خو په خپل تناسب سره دی، او دې نه لکه نور کوم نمکیات ضرورت دی هغه سیم دي. دارنګې د زنانو دپاره خبره ده، زنانو دپاره دې کې بیا لږ اهمیت زیات دی، دغه زیاته ده خبره. که زنانه هسې ناسته یا مطلب د کور زنانه هغه ته پکار ده چې هغه 1900 کیلو کیلوري انرژي د ورځې پوره کوي. دې ته پکار دی چې 50 ګرام پروټین وخوري، او دارنګې دې ته دا کم فیټس او هغه حساب سره خپل دغه کې اخیسته دی، 20 ګرامه فیټس دې ته خوړل پکار دي. دارنګې دې ته د کیلشیم کم ضرورت دی، یا د آیرن دې کې د نارینه په نسبت زنانو ته زیات ضرورت دی. او دغه شی دی کې کیلشیم خو د نارینه یو حساب سره دی. دارنګې زنک د نارینه او زنانو سره لږ د کم دغه ضرورت دی. بیا دا کومې زنانه چې د ماډریټ اکټیویټي کې هغه د 230 کیلو کیلوري ضرورت دی. او که هیوي کار کوي، نو هغه ته بیا د 850. او که زنانه حمل وي، نو د حمل دوران کې 350 کیلو کیلوري ضرورت دی. او که کومه زنانه ماشوم ته د 6 میاشتو پورې تیار ورکوي، نو هغه 600 کیلو کیلوري انرژي زیات ضرورت دی. او که کومه زنانه ماشوم ته پی ورکوي او هغه د 6 میاشتو نه 1 کال پورې، نو هغه ته د 520 کیلو کیلوري زیات ضرورت دی. او دې نه علاوه دا کم پروټین چې استعمالي، پروټینو کې هم دغه اضافه دی ورسره کوي. کوم پروټین دی هغه کې دوسین دا تاسو ته په سکرین ښکاري، دا کې اضافه کوي. دې نه علاوه کوم فیټس دی هغه کې هم بس اضافه پکار ده. او اوس کیلشیم ته راځو، نو کیلشیم کې د زنانو ضرورت چې هغې د بیا د 600 نه 1200 ملي ګرامه شو. او دارنګې د آیرن ضرورت هم زیاتېږي. او کوم میګنیشیم دی، نو میګنیشیم خو په هغه یو دغه سره دی صحیح ده. زنک ضرورت هم په حمل دوران کې او په ماپیو دوران کې زیاتېږي. ماشومان دي،
نو ماشومان دپاره هم دغه ټیبل کې تاسو بیا کتلی شئ. دارنګې بیا کوم څومره خلک غټېږي نو هغه دوران په دغه کې په انرژي او په هر څه کې بیا زیاتوالی راځي، په خوراک کې یا د هغې ضرورت زیاتېږي روزانه حساب سره. دې نه علاوه کوم دغه انډین یو دغه ورکړی دی، لکه انډین کې کوم هغې ته د دغه ضرورت راځي د منرل یا د پروټینو د وټامن باره کې، نو هغې کې دا دې ورکړي دي چې لکه مطلب نارینه نو هغه ته 400 یونټ یا مایکروګرام د ریټینول د وټامن ای ضرورت دی. دارنګې د کیروټین مختلف دا شیډول دې کې ورکړی دی. نو زموږ د غریب سړي دپاره خو دا ډېره ګرانه دی چې خو بیا هم کوشش پکار دی چې هغې په دې ترتیب سره وچلېږي. د بېدي یو خپل ګایډلاین ورکړي د انډین کوم آبادۍ دپاره، نو هغه پکار دی چې په دې باندې وچلې شي. کوم ماشوم یو ماشوم ته د 6 میاشتو پورې تی ورکول پکار دي، او که زنانه صحت ښه وي نو ماشوم به ښه وي، یا زنانه که ښه صحتمند وي نو ماشومان یې صحتمند دي. په دې باره کې پکار دی چې ډېر عمل وکړي. دارنګې په خوراک کې بیا اوبه څښل پکار دي پراپر مقدار سره، او خوراک هم داسې ترتیب سره پکار دی چې بیلنس ډایټ یا زموږ د وجود ضرورت پوره کوي. که خوراک صحیح ونه شي نو هغې کوم نقصانونه کیدای شي یا کوم نقصانونه موږ ته راځي، نو د هغې باره کې دا خبرې دي. که صحیح خوراک نه کېږي نو هغې دا کیدای شي چې زموږ کوم وجود ضرورت هغه نه پوره کېږي، نو هغې سره زموږ کوم هغه ډیری اکټیویټیز هغه به نه ترسره کیدای شي، یا کوم ګروت دی د ماشومانو غټوالی دی یا کوم ډیولپمنټ دی هغه به صحیح نه کېږي. ماشومان به کم پیدا کېږي، کمزوري پیدا کېږي، او نور ژوند کې به ترقي نه شي کولی، یا مطلب مخکې به نه شي تللی. دارنګې د وجود او د دماغو حالت به ښه نه وي، په دې به زیات بیمارۍ زر راځي، او اخري انجام به دا وي چې د هغه هر څه سره نو په دې به مرګ شرحدي خلکو کې زیات وي، ځکه چې د غذایي قلت نن سبا په دنیا کې ډېر خلک داسې شته چې هغوی په غذایي قلت شکار دي. په دې خلکو باندې بیا زکام او مختلف مرضونه راځي، ځکه چې د قوت مضاعفت او امیونټي کمزوري، او بیا یې وایي د لمدې خټې لږې اوبه بهانه یا داروي، نو دا مسلې پکې راتلی شي. او که خوراک موږ زیات مقدار کې والو نو هغې څه کیدای شي، که زیات مقدار کې موږ خوراک اخلو نو هغې نه وزن زیاتېدلی شي. چې وزن زیات شي نو بیا هغې کې انسولین ريزسټنټ جوړېږي، شوګر مسلې راځي، پړسوب یا غټوالی اوبیسټي مسلې راځي. په دغه کې بیا ما تاسو مخکې وویل چې غوړ دا کوم غوړ موږ خورو یا وجود کې کوم غوړ د رګونو کې نښلي، رګونه تنګوي، رګونه بندوي، او بیا د زړه مسلې شروع کېږي، فالج او دغه مسلې شروع کېږي. او دې نه علاوه اخري انجام یې دا دی چې بس بیا فالج وشي یا زړه دوره وشي، بس اخر الله پکې به وبخي. نو دا اوس دې کې دا خبره ده چې لکه دغه ضرورت څه دی، یا مطلب موږ د دې بیلنس ډایټ مقصد څه دی. د بیلنس ډایټ خو موږ تاسو مقصد د دې بیان کو چې زموږ په وجود کې کوم ضرورت دی هغه پراپر مقدار سره پکار دی. بل زموږ وجود کې زموږ ته څه ضرورت نو انسان ته د هغه څه زړه کېږي، لکه خلک خاورې خو ځینې زنانه یا ماشومان خاورې خوري. کله وجود کې د آیرن مقدار یا د پولاد مقدار کم شي نو انسان زړه ته خاورې کېږي یا خاورې خوري. نو دا خبرې دي که دې ته آیرن ورکړی شي، دې مریضانو ته د آیرن کمی پوره شي نو دا مریضان د دې عادت نه اوښتی شي او د هغې د ضرورت دی په وجود کې. دې نه علاوه داسې نور امینو اسید یا پروټین چې زموږ وجود په د هغې ډېر ضرورت دی یا ډېر ضروري دي، خو هغه موږ ته عام حالت کې موږ ته نه شي میلاویدی. نو دې وجې نه پکار دی چې پروټین او دا کوم څه یا په پراپر یا په خاص مقدار باندې وخوړی شي. اوس بیلنس ډایټ څه دغه دی، نو دی دا دی چې دا که موږ کوو نو د دې هغه دا دی چې زموږ د وجود ضرورت به پوره کېږي، او د وجود ضرورت چې پوره کېږي نو زموږ به خپل وجود به صحتمند وي. چې وجود صحتمند وي او قوت مضاعفت به صحتمند وي، څوک به بیمارېږي نه، صحتمند به وي. د زموږ کوم د صحت باره کې د بجټ لګي یا پیسې لګي هغه بچت پاتې کېږي. په ژوند کې به موږ مخکې خلک لاړ شي او د یو ښه ژوند به تېرولی کېږي یا تېرېږي به. خو هغه کې ضرورت د دې خبرو چې زموږ اول په دې باندې ځان پوه کړو، بیا په دا ژوند کې عملي کړو یا په عمل کې راولو، او دې طریقې سره موږ مخکې لاړ شو نو زما امید دی چې زموږ معاشره یا سوسایټۍ کې به ډېر ښه بدلون راشي. لکه موږ درته ووایو که زموږ د معاشرې په دغه کې کاربوهایډریټ ډېر زیات موږ استعمالوو یا زیات کاروو، او دې په مقابل کې زموږ پروټین خوراک ډېر کم دی. خو په دې باندې اوس خلکو د دې خبرې معلومات نشته، ځکه چې خوراک چېرته ووایي نن سبا چې کاربوهایډریټ کم کړئ، روټۍ کم وخوره، نو دا خلکو باندې خبره ډېر ښه نه لګي او بده پرې لګي. خو دې کې هم دا پکار ده چې موږ د پروټین زیات کړو او کاربوهایډریټ کم کړو. خو اوس پروټین هم د پروټین غټه ذریعه چې هغه څه شی دی، غټه ذریعه د پروټین چې ده هغه
غوښه ده، خو غوښه خو اخیستی کېږي نه، ګرانه ده. د هغې مقابل کې دال او لوبیا دا شي نه دي، خو لوبیا دال دا شي نه غریبان ډېر کم کوچ چې هغه دا خوري. دې نه علاوه کوم سبزي دي یا پروټین دغه دي که نه، د دال او دغه کې هم زموږ د وجود لپاره ډېر ضرورت دي. په دې کې داسې اجزا دي چې زموږ لپاره ډېر زیات ضروري دي. نو اوس دا ده چې څوک اخلي نه یا څوک یوز کوي نه. بل فروټ دي، فروټ زموږ لپاره ډېر زیات ضروري دي. خو بل دا هم چې فروټ نن سبا ګران هم دي، لکه فروټ نن غریب سړی خو سر اخیستی نه شي، ځکه چې د فروټ قیمت اسمان څخه خبرې کوي. دارنګې هغه څوک چې یو an apple a day keep patient away from the doctor که نه وایي که څوک روزانه یو سیب خوري نو هغه بس د ډاکټر نه بچي دا خلک. خو دغه هم غټه مسله ده چې اوس اخلي بس څنګه وي خو پیسه کوي، خو پیسه نه سبا کې. بل غټه ذریعه چې د بیلنس ډایټ یا د خوراک ده، هغه زموږ سره د مالونو یا د غوا ګډو بزو کم شودلي یا غوړي دي یا دغه دي. په دې کې ډېر څه دي، دې کې لکه کیلشیم دی، ویټامین ډي غټه ذرایع دي. او دغه هم لکه نن سبا خو خالص پی یا خالص دود هم نه میلاویږي، دغه هم یو غټه ایشو ده. دې نه علاوه کوم نور ذرایع چې دي لکه هګۍ دي یا غوړي کوچ دا شیونه دي، په دې کې هم لکه زموږ د وجود د ضرورت پوره کېدی شي. او دا غلې دي یا دانې دي، دغه هم لکه موږ روټي کې کوم اوړه وریجې دي استعمالو، نو دا هم زموږ د وجود لپاره ډېر زیات ضروري دي یا ضرورت دی. خو دا هم یو ترتیب سره خوړل پکار دي. دې نه علاوه کوم ډرای فروټ دي، ډرای فروټ زموږ لپاره ډېر ضروري دي، خو ډرای فروټ هم دغه خوړو نه وتي دي، اخیستو نه وتي دي. نو دغه هم یو دغه ته چې الله پاک دې وکړي زموږ د مسلې حل شي. خو دې نه علاوه نور کوم زموږ د غټې ذرایع چې د خوراک لکه اوس نن خلک چکن ډېر استعمالوي، خو د چکن ډېر نقصانونه دي او دا نه دي خوړل پکار، ځکه چې دې کې دا په داسې دغو شیانو باندې جوړوي چې داسې خوراکونه جوړ کوي چې دغه خوراکونه زموږ کوم صحت لپاره ډېر نقصان دي یا ښه نه دي. بل دا خبره زموږ د وجود لپاره کوم څومره ضرورت دی، ما تاسو دا خبره مخکې وکړې. زموږ که څوک معمولي کار کوي نو دې کس ته د نارینه او معمولي کار کوي نو دې ته څومره توانایي ضرورت دی؟ دې ته توانایي ضرورت دی د 2425 کیلو کیلوري. او که کار لږ دروند کوي نو هغه دپاره د 2875 کیلو کیلوري ضرورت دی. او که هیوي کار کوي نو هغه دپاره د دومره ضرورت دی. خو دې نه علاوه زنانو ته راشي، زنانو کې هم دغه خپل ترتیب سره ورکړي دي، روزانه د هغې چې څومره کیلوري ضرورت دی